ستړی مه شې. بخیر دی ښه خیر دی که لارې دا نوم دې څه دی ولکم؟ زه خو واصف مې نوم دی د رشید ګړی یم وزیر باغ. ښه ښه ته بله شپه بیا پاکستان ته شمېرلی دی. نو بس دا خو د یو میچ خوشحالي ده نه دي ولې څلورم میچ شو او افغانستان نه یې وبېللو انډیا نه یې وبېللو اسټرالیا نه یې وبېللو بورنې ساوت افریقې نه وبېللو د بېللو خپله یوه طریقې او دوی خو هغه داسې بس دې صرف مارکرو ته پرېږده و هلته بریاني نه دې ته یې پرېږده نو خو دا میچ دیني دي. اوس راته یو ملګری وایي چې لکه دوی باندې خوراک نه کوي که څه وجه ده ما ورته چې ظالمه دوی ته خو زیات خوراک اړه څوک کوي نه. دا د خوراک خبره نه وه پرچو راغلي دي داسې کم پلیران به پرچو راشي بس بیا خو دا ښه دي. د پرچو نه څه مطلب؟ پرچې اوازونه خو بیا څه نه کوي امام الحق ته وګوره فخر زمان یې کېنولی دی دا په شفارت راغلي بس بیا زموږ دا ښه دي. لکه ته وایي چې دا کم پاکستان کرکټ ټیم کې دا کم کھلاړیان دي دا ټول په شفارس باندې دا ټول شفارت دې ملک لپاره لوبه نه کوي چې لیګ ته لاړ شي څنګه لیګونو کې لوبه کوي هلته پیس دا خو ملک لپاره لوبه نه کوي دوی د افغانستان نه وبېللو کم کم ملکونه یې وبېللو زموږ خو دا یو خوشحالي ده کرکټ دا نه دي غسګر او ګرانه ګرین دا داس خراب لکه تا سره په ژوند کې د کرکټ نه علاوه نور هېڅ خوشحالي نشته. نور هېڅ نشته بس ملک غړی دی ختم. ستا اندازه داسې کېږي چې کله ته کرکټ ته ناست دی که نه لږ د کیمرې نه مخامخ شه چې کله ته کرکټ ته ناست ته به ډېر جذباتي کېږي. ډېر یار فون مې ډېرې چغې وایي بس اخره کې بس بالکل خاموش یم اواز مې کېناست یار لکه ولې ځان ته دومره تاوان ورکړي؟ دا خو یو جوړ شرمۍ ملک لپاره یو هغه دې اخره کې غولو کې داسې بیخي مه شرموئ دومره مینه لرې دوی سره بس دا پاکستان خپل ملک دی مینه ورته لرو په بدل کې دې نه څه غواړي. بیا هم سپورټ کوو زموږ ملک دی بیا هم انشاءالله چانس ورسره وي 2022 ورلډ کپ کې هم دغه رقیبان एकदम پکې راغلل او زموږ لپاره ډېر ګټلي دا درې څلور پکې وي ډېر پروان دي خو بیا هم زموږ سره سپورټ دی انشاءالله مخکې به وکړو. خو لکه زړه دې ورسره درز کوي. اوس مې هم زړه درز کوي دا میچ 31 تاریخ ته دی مړه خلک خو را روان دي یاره چا په ځان باندې پېټرولونه اچولي دي چا کورسیانې ماتې کړي دي د پردو رسټورنټو چا څه کارنامې کړي چا څه کار تا پکې کومه کارنامه کړې ما به ځان نه خفګان وکړی ده مس کارنامه هم نه ده کړې کړنه مې د خیره وتېره خیرې ولې خفېږي انشاءالله او که قبول یې نه شوې قبول یې نه شي بس بیا به ورته وګورو ځان ته به ګورو ټي وي خو دې نه مات کړ نه ټي وي مې نه مات کړی ټي وي هم ګران دي سبا 35,000 روپۍ دي لکه 35,000 روپۍ تاوان ته په دوی بالکل لګي. نه دا خو پرچو والا پلیران دي منتخب پلیران نه دي اسټرالیا ته وګوره په لسم نمبر راځي څلورم ته راغلو لږ د کیمرې نه مخامخ اسټرالیا ته وګوره کم ځای نه کم ځای ته راغلو او زموږ هغه نن دي روان دي ورځ نه ورځ دوی لاندې روان دي لکه پرله پسې چې دي دوی میچونه بېلي یو نه دوه نه درې نه څلور میچونه دوی پرله پسې بېلل دا د کرکټ لپاره نه دي دوی له جمالارتوب ته یې کښېني که نه سره پرې سپاګې را سپاګې به دام دي د پریا پنجابیان دي د پښتانه پکار دي کوم یو کھلاړي ډېر زیات خوښ دی؟ فخر زمان پریویټ فخر زمان د ساوت افریقې خلاف یې 200 کړي کم رنونه یې پرې کړي په ونې وانه هغه څو سم تم انجرډ دی څه چل دی پکې فیلډینګ نه یې راویستی و انجرډ دی په پنجابیانو په پښتنو کې داسې څه فرق دی چې ته وایې دا پښتانه دی له پکار دي د القرآنو کې پنجابي او پښتو کې څومره فرق دی د القرآن دې ټولو مرزان خوړلي زموږ پښتانه دي نو پښتانه خو پکې د ټولو نه زیات دي او بیا هم ډېر پکې پنجابیان دي بابا اعظم پنجابي دی نور ټول پنجابیان دي نسیم شاه ته وګوره پښتون ولاړو څومره زورې وړو دوه درې پنجابیان دي باقي ټول ټیم خو د دا مدینه دې میچ کې ګراوند بس کې وجاړو بس په آرام سره بچه کې راځه خو مدینه نه مهنت وکړي میچ په مهنت کېږي مدینه کې چې ګراوند ته راکوي شو ټاکو ټکو ختم لکه ته وایې چې دا لوبه د ژړاګانو دا جړاګانو نه ده په موټو کېږي خپل مهنت وکړي 45 لک روپۍ میچ ته څه شي علي لکه که پښتانه دې ټیم ته راغلل او رامخکې شو دوی به بیا میچونه ګټي انشاءالله پښتون دی هر ځای کې د پښتون زور دی شاهینشاه افریدي پښتون دی نسیم شاه پښتون دی داسې دا نور چې کوم ملګري ټول پښتانه اور شاهینشاه پښتون زور دی خو ته بیا چې کم دی نه کم دی ته او بیا پنجابیانو سپینر باندې پروګرام کینسل پروګرام اڑ گیا اور دې نه خیال نو دا پنجابیانو دا اوس کار نه دی دې دی وکړي موږ ټول پښتانه پکار سیمه یو ته ورغی کېنو یارس کېنو یارس خو پښتون دی پلانې ورو هغه پکار دی دیوالو کې دې پلانې ورو ګڼډي ماته له ساو پټا کټا ساوري دې ډې ماتي او پښتو والا پلیران هم خو پلیران هم دې رنګونو کې د افریقې سرور څو کم رنګونه کوي نه تر اوسه پورې په یو خبره باندې سر نه خلاصېږي دا پرچو والا پلیران ته وایې څه دا په شفاعت راغلي دي پیسې جمع کړي راغلي په دې خو په مهنت نه راغلي کنه پیسې جمع کړي راغلي ټیم ته امام الحق په شفاعت راغلي دي دا نور شو د نور خو مهنت کړي راغلي ټیم ته شینشاه ته وګوره مهنت یې کړې دي خو
پکار دي ټیم نه اسم سکول پکار وایي چې را سپارښیان دي نه ټول وباسي. ټول که زه دې مشر دا ټول دې وکاږم نو که دا مشري مې تا له لاس کې درکړله نو صرف یې وباسي. ورې د ختمو کامل دې له وس کار دی دې له موږ پښتانه پکار چې دا کرکټ ټیم ولا ختم کړي دوی بیا څه کوي؟ دې په دې چولې مو دې غلطانه څنګه راوړل اوس سپیشل روان دي کنه همدغه بالران دا بیټسمېنان سل رسونه وکړي ښه خبرې وکړي دې نه بیا بالو زمان خان شاته ګیرې په ونه ورته هغه پکار هغه شاته ګیرې لکه ته دا وایې چې پر روان پیسلو کې دوی بیا د دې نه ښه ښه لوبې کوي. هغې کې غټې روپۍ دا خو ملک لپاره لوبه ده ملک لپاره خو دې پنجابیان لوبه نه کوي دا خو پنجابیان دي زموږ لپاره صرف پښتانه نو پښتانه پښتون دی دا په ټوله موږ پښتنو روان دي پنجابیانو څه وکړل بشری موږ پښتانه پکې نه نو بیا مزامن په پیسې اړه یې ګړی ډېره مننه کور ودان خوشحاله اوسئ. ستړی مه شئ. وعلیکم السلام تاسو ښه یې وروره شکر دی الله رحم دی. څه دې نوم دی او دا کوم ما غلام فاروق نوم دی او د ډیرګام اوسېدونکی یم. دلته څه له راغلی؟ دلته خو اصلي چکري راوتی یم بس بازار دی بس